السلام علیکم زما دوستانو سنگل زما دوستانو زما امید دی چې ټول با خیریت سری سری زما دوستانو نن زه تاسو ته یو خیرت انگیز معلومات درکوم مونږ ته د بدل نمبر نه کال راځي زمونږ کور ته رنگ راشي او بار بار تنگول کوي رنگونه کوي خو مونږ ته پته نه چې دا د چا نمبر دی نو زما دوستانو نن با پدی ویڈیو کې انشاءاللہ زه تاسو ته هغه ٹرک هم چې تاسو با د چا نمبر څنګه سرچ کوي چې د هغه نوم څه دی او هغه د کم ځای دی نو زما دوستانو ویڈیو را سره پوره وګورئ زما دوستانو ویڈیو شروع کوو خو زما چینل مو سبسکرائب کړی نه وي سبسکرائب کړئ ځکه چې داسې خرا معلوماتي ویډیو اول تاسو ته در رسیږي دوستانو تاسو به د ټول نه اول پلی سٹور دا ڈسکرپشن کې مې لینک ورکړی دی پلی سٹور تلو ته ضرورت نشته په دغه لینک په ډایرکټ کلک کړئ چې کلک کړئ نو تاسو ته به په پلی سٹور کې یو داسې غونتې انټرفیس راشي فاک سیم ډیټا سیم اونر ډیټیلز نو تاسو به دا انسټایل کې ما په ډسکرپشن کې د دې لینک هم ورکړی دی چې دا اوفن کې نو تاسو ته به داسې غونتې انټرفیس ارجنټ راشي چې داسې غونتې انټرفیس راشي نو په دې کې ورکړي سرور 1 2 3 4 بیا سی این آی سی انفو لوکیشن انفو تاسو به د ټولو نه اول تاسو به سرور 1 چې دلته لیکلی دی تاسو به په دې دا یوز کوئ تاسو دا نورې مه یوز کوئ بیا بل ته مه ته مسلې راځي نو دوستانو چې په دې کله کلک کړئ نو تاسو ته به مه ته څه داسې غونتې انټرفیس راشي وی په دې کې وایي چې انټر نمبر ود آؤټ 0 ار 7 سی این آی سی دې کې وایي چې نمبر یا د 0 نه بغیر نمبر پکې واچوئ یعنی صفر به سره نه وهې ړومبی صفر او یا سی این آی سی نمبر واچوه نو مونږ به په دې کې یو نمبر سرچ کو ستاسو د مخې زه اوس دا نمبر سرچ کوم 300 چې دا نمبر زه کله سرچ کم مونږ ته به د دې لوکیشن هم را کوي چې دا د کم لوکیشن د کم ځای کې دی او د ده څه نوم دی د ده نوم خو به هم راته راکوي چې دا صفر به پکې ړومبی نه وښی صرف پلس هینسی به وښی اول صفر به ته کټ کوي بیا به په دې سرچ باندې کلک کړئ چې په دې سرچ باندې کلک کړئ نو تاسو ته به پد س سیکنډونو کې د دې ډیټیل با تاسو ته کی نو دا دلته لیکلی دی ما نمبر ورکړی دی خو دلته لیکلی تاسو ته نمبر دی دا نمبر دی دا په 8/18/2011 کې راوتی دی په 1:36:49 اے ایم باندې راوتی دی او نوم یې دا دی تاسو او بل سی این ای سیم دا د مات راکړه او سیټی لاهور دا زما دوستانو ډیر یوزفل اپلیکیشن دی او دا زر تر زره تر لاسه کې او ډیر مخکلی اپلیکیشن دی نو دا تاسو کور ته سوکرینګونه کوي بار بار نو بس خه په اسانه دا ایپ په اوفن کې او په دې کې بعد د هاوی نمبر ورکه او تاسو ته به خه په اسانه دا غ نوم دا غ لوکیشن دا غ ډیټیل چې د کم ځای وی سنو مې دی تاسو به در کې نو کو د کور بندوي د خاندان بندوي او کو د چم گاون بندوي تاسو په اسانه پیژندل شي نو زما دوستانو کو ویډیو مخه خوشوي وي نو لایک ضرور کې او چینل سبسکرایب کې چې زمونږه خره معلوماتي ویډیو اول تاسو ته در رسیږي.